سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. امید لرم چې ټول روغ جوړ د صحت په جامو کې به یاستئ او هر ځای چې اوسئ ښاد اباد او بریالي اوسئ. دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده موږ په خپل یوټیوب چینل باندې د امازون بزنس ماډل یو کورس لانچ کړی ده چې هغه نن 5مه ویډیو ده، 5م درس ده. نو راځم دوستانو، نن موضوع زموږ د آنلاین اربیټراج ده. آنلاین اربیټراج څه ته وایي؟ دا په امازون بزنس ماډل کې دا کوم څه رقم کیږي، ریکوایرمنټ یې څه دي، آیا موږ یې کولی شو نشو کولی، دا به موضوع درته ډسکس کوم. سمپل. آنلاین اربیټراج: the process of buying products from online retailers and selling them for a profit on another marketplace. دوستانو په لنډو ټکو کې ته دا ووایم چې آنلاین اربیټراج داسې یو مثال ده. آنلاین اربیټراج یو ریټیل اربیټراج ده. دا خو انشاءالله مخکې ووایو. آنلاین اربیټراج پریکټیکل مثال درکوم. دا یو ویب سایټ ده د والمارټ، یا هم دا ویب سایټ د ای بی ده. ته دلته راشې د والمارټ ویب سایټ ته یا د ای بی ویب سایټ ته او دلته وګورې چې په کومو پروډکټ باندې آف لګېدلی سي، ارزان لکه لیلام پې لګېدلی سي، ارزانه شوي. لکه څنګه پاکستان کې مثال راغی، ذهن ته یو مثال به درکړم، لکه اتوار بازار. هسې هغه کې اتوار په ورځ یو هغه لګېږي، بازار لګېږي چې هر یو پروډکټ ارزانه وي هلته. یا به همداسې بهر ملکونو کې به همداسې خامخا وسي چې یو ورځ به اوسي، خپله ټاکلې ورځ به لري، نو په هغه ورځ باندې څه یو دوکاندار خپل پروډکټس په ارزانه خرڅوي. صحیح ده؟ نو خپل در سره ځو، نو ته راشي والمارټ ته یا ای بی ته راشي او دلته ته وګورې چې په داسې پروډکټس باندې آف لګېدلی. صحیح ده؟ عام دوکانو کې مارکیټو کې مې وویل ولا دلته 20% آف، دلته 30%. نو دلته وګورئ چې پروډکټس ښه ډېر دی، د برانډ پروډکټس دي، هغه سیم پروډکټس په امازون باندې خرڅېږي او دلته په ارزانه باندې یو برانډ خرڅوي. نو ته څه وکړې، په ارزانه باندې دلته واخلي او په قیمت باندې دلته به موږ په یاد ولرئ په اربیټراج کې به موږ اول پروډکټس اخلو. صحیح ده که نه؟ دا لږ لیګل بزنس ده، ښه بزنس ده. په دې کې به ته اول آنلاین سټورونو ته ځې، په هغه سټورونو باندې که آف لګېدلی هغه نه به اول پروډکټس چې هر څومره یې که ته غواړې اخلي، هلته ته نه واخلې هغه برانډ د ما دوکاندار نه ته واخلي او هغه ته په امازون په خپل سټور باندې په ګټه باندې خرڅ کړي. دا د آنلاین اربیټراج ده. په لنډه توګه مې پوه کړئ. صحیح شو دوستانو؟ پوه شو که نه؟ داسې چې دې ویب سایټو ته یا نورو ویب سایټو ته چې په کومه کنټري کې پاتې کېږي، که ته په یو کې کې، که ته په یو ایس کې، او که ته که بلجیم کې، جرمني کې، که هر یو اروپایي هیواد کې، په خپل هیواد کې دې وګوره چې کوم سټورونه، کوم ویب سایټونه دي چې په هغه کې خلک آنلاین بای ان سیلینګ کوي. ته په هغه سټورونو په ویب سایټونو کې وګورې چې ولا کوم ویب سایټ باندې آف لګېدلی په کوم پروډکټ باندې او هغه پروډکټ په امازون باندې ښه خرڅېږي، نو ته هغه ځای نه واخلئ او په امازون باندې په ګټه کې خرڅ کړي. دا پریکټیکل اګزامپل مې دا درکړه. امید ده چې ښه صحیح پې پوه شوي. دې نه نور اسانه نه کېږي. ریکوایرمنټ څه دي؟ سیلر اکاونټ به جوړئ ورته. صحیح ده؟ انډیویجوال اکاونټ به ورته جوړئ، لیسټینګ به میټو لیسټینګ ورته کوي او بزنس ماډل به اف بی آی اوسي. صحیح ده که نه؟ لنډ د توګه کې امید ته په دې باندې ښه صحیح پوه شوي یاستئ. پوښتنه لرئ انشاءالله ما نه کولی شي. ریټیل اربیټراج دوستانو څنګه یې؟ ریټیل اربیټراج داسې چې ته ریټیلر یې، ته په یو فزیکل یو کنټري کې، ته په یو کې کې او که ته په یو ایس کې، او ته لاړ شې همالته خپل ځای کې د څومره نږدې ته د مارکیټونه دي، داسې دوکانونه دي، داسې غټ مارکیټونه دي، ته هغه مارکیټو ته لاړ شې. ریټیل اربیټراج خبره کومه. ته هغه دوکانونو کې تا سره به څه وي، بس تا سره د امازون یو اکاونټ پکار وي. صحیح ده که نه؟ نو ته هغه دوکانونو ته لاړ شې، پروډکټس وګورې، ولا چې دلته ارزانه دي، په امازون باندې ګران خرڅېږي. ریټیل اربیټراج مثال درکوم. نو تا سره په امازون کې یو سکینر یا انشاءالله مثال درکړم، دا یو ټول ده، دا دې دپاره ډېر استعمالېږي آنلاین اربیټراج دپاره. چې دا ټول نوم دا څه ده؟ سیلر ای ام پی، سیلر امپ ورته وایي. صحیح ده؟ سیلر امپ پرایسینګ، سیلر امپ ورته وایي، پرایسینګ خو ما زیات ورکړه. دا ویب سایټ ده. دغه ټول دا آنلاین اربیټراج دپاره ډېر استعمالېږي. دا مې یو څه ډېر معلومات درکړه. صحیح ده؟ امازون ویر هاوس ته به ستا پروډکټس ځي. صحیح ده؟ ریټیل اربیټراج کې ریټیل سټورس ته به ځې، ته موبایل اپ به درسره یا پروډکټ به ته سکین کوي. هسې یو پروډکټ ته یو څنګ کې دی د خپل کور سره، ته په یو کې کې، که ته په یو ایس کې څنګ کې د مارکیټونه دي او مارکیټو کې څه پروډکټس باندې آف لګېدلي، ته هغه ځای نه واخلې په ارزانه قیمت کې او په امازون باندې خرڅ کړې په ګټه باندې. دا د آنلاین اربیټراج هغه ده. ټولز چې دي دا خیر دا زاړه موضوع ده. ډیس کویک ویو دا هم استعمالېږي، کیپا هم استعمالېږي، خو زیات مې ته کم مې چې دلته مثال درکړه، دا ټول زده کوئ. صحیح ده؟ دا ټول پرچیز کوئ، څه پیسې دي دا ورته جمع کوئ، ارزانه هم تمایده مې شي. او دا د آنلاین اربیټراج دوستانو موضوع وه. او که نور هم وایي چې نور هم درته اکسپلین کړم، نو سمپل
نن سبا ګوګل استاد سمپل ورته ولیکئ چې how online یا ریټیل arbitrage works دا انټر کړئ بیا راشئ دلته ایمیج ته راشئ د ایمیج باندې زیاتره بیا ښه پوهېږئ تاسو online arbitrage sourcing manual sourcing automated sourcing hiring virtual assistant نو یو ښه پکچر ما غوښتل داسې خاص پیدا نه شو نو خیر دوستانو آنلاین arbitrage بیا هم دلته لکه ګورو نورو مارکیټونو کې ته په ارزانه واخلې 168 باندې او آنلاین arbitrage ته په امازون باندې هغه پروډکټ په سیم پروډکټس ته لیست کړي په 268 په خپل پرایس باندې ارزانه واخله او په ګرانې خرڅوي په امازون باندې دا یې لنډه موضوع وه آنلاین arbitrage pros and cons صحیح ده که نه دا هم ځان سره ریډ کړئ کوم ځای نه پوهېږئ تپوس کولی شئ نو دوستانو دا یوه لنډه شان ویډیو وه لنډ شان یو کورس و د آنلاین arbitrage باره کې دا یو انټروډکشن و د آنلاین arbitrage صحیح شو دوستانو نو یو بله خبره بیا هم زیادونه کومه دې نه نور ځان سره همیشه جوړوئ چې دا ویډیو مې جوړوله دې نه نور ځان سره جوړوئ ګوره ویډیو نه به تاسو ته خاص معلومات راځي نو امازون چې ګوره باید تاسو پریکټیکل تجربه ولرئ پریکټیکل کار دې کې ضروري ده صحیح ده امازون یو خپل پراپر لرنینګ غواړي صحیح ده په ویډیوګانو باندې دا زده کېږي تا ته آیډیا راځي نور به هم په دې باندې سرچینګ کوئ صحیح ده خپل اکسپیرینس به په امازون باندې جوړئ بیا به ته سکسیس کېږي صحیح ده که نه نو ډېر زیات خواري او محنت غواړي مفته کې دا کمېدل نشته په امازون باندې دا خلک وایي چې وله دومره ګټه ده دومره خپل ټایم اخلي خپل وخت اخلي دومره زر کامیابېدل په دې کې نشته صحیح ده په دې باندې خلک مطلب که دا تاسو زده هم کړئ آنلاین arbitrage نو که تاسو خلکو سره بیا په دې باندې کار هم کولی شئ نو هغه روان کلاسونه دي په هغه به مې انشاءالله معلومات درکړم صحیح ده نو اوس به زموږ دا کوم کورسونه دي دا به زه په ایډوانس طریقه باندې تاسو سره ریکارډ کوم صحیح ده ایډوانس به چلیږو بیسک امازون بیسک کنسپټ بیا هم ووایم خپل یوټیوب چینل چې ما اډ کړی ده خپل یوټیوب چینل فار ایگزامپل که زه راشم یوټیوب اوپن کړم او یوټیوب سره هلته زه ورکړم چې e-commerce with Mustafa obviously په ځای به زه مصطفی ولیکم دا څنګه نن نه راځي دا ولې راغی ما ویبسایټ ده دا ولې زما ویبسایټ صحیح دی او دا د زما سبسکرایبر د دې په نسبت زیات دي ویډیوګانې مې هم زیاتې دي نو دې ته زه راځم نو پلیلیست کې لکه څنګه مو ویلې دا بیسیک کنسپټ او نور انشاءالله ایډوانس به زموږ راغی دا ایډوانس کار څوک زما د نوي پلیلیست هغه ته راځي امازون چینل ته نو کوشش کوئ ول دغه وګورئ دا خیر دا نه مخکې موضوع دي دغه کنسپټ وګورئ او دا اوس چې زه کوم ویډیو اپلوډ کوم نو ورپسې بیا هم دغه وګورئ صحیح ده بیا ورته انشاءالله ښه پراپر ګایډ ترلاسه کېږي چې ځان به نه کنفیوز کوئ صحیح ده یوټیوب ته راشئ پلیلیست ته راځئ دغه وګورئ پسې که غواړئ د MTL هم زده کوئ کیپ هم زده کوئ نو دواړه وګورئ صحیح ده ښایسته کورس مې پې جوړ کړی ده نو دوستانو دا یو لنډ شان معلومات د آنلاین arbitrage باره کې او د ریټیل arbitrage باره کې امید لرم چې ډېر څه به مو ترې زده کړي وي سمه ده دوستانو که بیا هم په کوم ځای نه وي پوه شوي ما څخه پوښتنه کولی شئ د امازون په کمنټ سیکشن کې مانه پوښتنه کولی شئ او خپل کوشش کوم تاسو ته صحیح جواب درکړم بیا هم یو ځل درته ووایم آنلاین arbitrage داسې چې په ارزانه کې پروډکټ اخیستل او په ګرانې خرڅول دا مثال یې و امید ده په درس باندې پوه شوي یاستئ هر ځای اوسئ خوشحاله باد اوسئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ